د اوروزګان امنیتي چارواکي وایي چې دغه ولایت امنیت ټینګښت نوي پلانونه لري. په سویل کې د پولیسو د 404 میوان زون چارواکي وایي په اوروزګان ولایت کې د امنیتي ځواکونو د وضعیت ارزونه کوي او د مخالفینو د ځپل لپاره پر نو لارو چارو غور کوي. د چارواکو پر وینا د ژمي په موسم کې دوی د لویو عملیاتو پلانونه لري چې مخالفین وځپي او امنیتي ساحې پراخې کړي. د اوروزګان په مرکز ترینکوټ او ولسوالیو کې لتی روڅلور مېشتو رئیس د افغان دولت او وسلوال مخالفینو ترمنځ جګړې روانې دي چې د چارواکو پر وینا وسلوال مخالفین په دې توانې دي چې د ترینکوټ او ولسوالیو مرکزونو ته ځانونه نږدې کړي. اوس پوښتنه ده چې د وسلوالو د ځپلو لپاره د امنیتي چارواکو پلانونه تر کومه بریده اغیزمن دي. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. په نن کې د اوروزګان ولایت پر روسي امنیتي وضعیت باس کوو چې پر موضوع به هم د اوروزګان پوخانه سناتور امان الله عظیمی را سره باسو کی عظیمی سره باس ته خرغله او کله دې ځای پیل کوچه امنیتی چارواکی وای پوروزګان کې د امنیت د ټینګښت لپاره نوی پلانونه لري. دغه پلانونه به څومره اغیزمن وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول تاسو تخنیکی همکاران د کابل نیوز درنو لیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وعلیکم السلام. بیا هم تشکر کوم چې اوروزګان یو مرکزی غریب ولایت دی چې تاسې دغه ولایت ته دونه پاملرنه کړې ده چې اول مو څو واره زما سره په دې مورد بحث کړی دی چې د چارواکو تر غوږو ورسېږي. بیا هم یوه نړۍ مننه کوم، کور مو ودان، خیر اوسې. نو خبره خو دا ده چې چارواکي وایي چې موږ دلته ارزونه کوو او دا ارزونه څلور میاشتې کېږي. څلور میاشتې کېږي هغه چې په هغه ساراک یو متل دی، نو یوم البتر دا چې هر یو ورشي هغه ته را بل بتر، هغه چې بل ورشي هغه ته را بل بتر. په مجموع کې مشکل زما په نظر دا دی چې دوی نه هلته ارزونه کوي، نه کولی شي، نه ده د دوی په توان کې ده. دا چې ولې نه شي کولی، نو پر هغه به وژږي. او په ولې باندې وروستو راځو، خو که دغه د امنیت په اړه د وروستي وضعیت په اړه راته ووایي چې اوس تازه معلومات څه دي چې په اوروزګان کې چې څه موده وړاندې ان وسلوال مخالفین ترینکوټ ته نږدې شوي وو، اوس وضعیت څه ډول دی په خپله د مرکز او د ولسوالیو؟ هغه شغه کاسه ده، هغه ډول دی، یعنې د نولس پنځلس ورځې یا شل ورځې د مخه یې د پیناوي او خواته یو عملیات وکړه چې هغه یو څو سره ونیول دولت. کله چې طالبان دې حالت ته ورسېدله چې اوس د طالبانو ورته شا کېږي، دوی بېرته ودرېد. پر هغه ځای تر اوسه ولاړ دي. د شرق په طرف کې پرون تللي وه، هلته یې څه ټکان وکړه، تلفات یې درلوده، یعنې هلته نو سالم مدیریت نشته چې دی تلفات لري، دښمن یې نه لري، که نه؟ بله. نو د دې معنا دا ده چې دلته مدیریت نشته، کمزوری دي. خو چې ما درته وویل چې ولې ځای ده، یعنې وسلوال مخالفین اوس هم د ترینکوټ ته نږدې دي او د ولسوالۍ مرکزونو ته هم نږدې دي. د ولسوالۍ مرکزونو ته زه تېره ورځ په آریانا نیوز کې زما یو مصاحبه وه، شاید دوستان رویدلی دی و چو پیسده، نو ماول که چلور پیسده خواهر پر روزگان که دولت پلاس که و دولت یک کجاک شیدی. نو ولا ده خبر ایداده چې اته څلور پیسده یا پنځه پیسده خاوره په لاس کې نه لري. دلته په کانټینټال کې مجلس جوړ کړی دی، وایي موږ په ګیزو کې بند تړو. وایي د خدای روی دی، ټول خلک دي په کلي کې. یعنی د اوروزګان ولایت څلور سلنه خاوره هم د دولت په لاس کې نشته؟ څلور سلنه په سل کې څلور پیسده یا درې نیم پیسده خاوره که د حکومت بې بازارو دغو پوستو ماشې بل چې په لاس کې دي. تا خو د زما خبرې اوس دی ما اوري ګرجانی اوري. نو د پر دې ځای باندې که د دوی تر څلور فیصده خاوره بالا چې سم دم د کې ارزیابي کې پر دا څلور فیصده بله د سړي غاړې بندې شي، خاوره یې ټوله هغو ته هیله کړې ده، طالب ته هیله کړې ده، وطنونه د طالب په لاس کې دي. اوس نو موضوع دلته ده چې د حکومت په مابین کې نه همغږي او نه هماهنګي، دا هیڅ شی وجود نه لري. د والي خبره یا رئیس د امنیتي ملي یا قمندان د امنیه یوې لکه سم د کمنې یکې یو والي نو باره څه وکړي؟ زما په نظر والي باید د درې میاشتې د مخه شرافتمندانه استعفا وړاندې کړې وای. قمندان ستا خبر نه مني، رئیس د امنیت یې نه مني،
امیر د امنیت یې نه مني پلان نه یعنی یو پوسټه والی نه مني چې پوسټه لري قرارګاه لري هغه خبر نه مني نو ته چې ستا خبر نه مني زوم ستا لپاره نوم دلته بالله بودن لازم نه بود نو هغه چې موږ مخکې مو ویل چې د اوروزګان ولایت امنیتي چارواکي وایي په دغه ولایت کې د عملیاتو لپاره نوي پلانونه لري په ځانګړې توګه په ژمي کې ویلي دي چې دوی د سترو پلانونو ستر عملیاتو پلانونه لري تاسو ویل چې پلانونه نه کامیابیږي هغه ولې باندې کرا شو چې ولې دغه پلانونه چې دوی پلان ځکه نه کامیابیږي چې دوی یو د بل خبره نه مني مله مطلق همغږي او هماهنګي هیڅ شی نه لري که سره کښېم نه هم په درواغو سره کښېم یو دا بل خبر نه مني یو دا بل نه قومندان د لیواکو د قومندان د امنیې خبره مني بیا چې سره کښېنې دا چې سره کښېم نه ته چې دښمن شاته کوې تا باندې ستا ته یو قوته ضرورت دی چې ته باید یو قوت ولرې او اوس نو په روزګان کې 15600 چې څو بالا دي دا موږ ملي او محلي پولیس لرو مله که اوس موږ یو زره شپږ سوه په دې ګرده ولایت کې درلوده در ولسوالیو و تر جګه و تر ګرده نو زپړ یم یعنی نوم یې د 15000 یا تر شپږو زرو پورې دی او تر زرو ډېر نشته نه تر زرو یا 15000 په در ولسوالیو پورې نشته دا ټول د کاغذ پر مخ دي اوس چې د کاغذ پر مخ دي و معاش نه اخیستېږي کله یو پولیس معاش په دا وزارت داخله کې پاتو کله یو پولیس معاش پاتو نو بیا سي ده د ټولو معاش ورکېږي ولې هلته دی زر کسه نه لري دی نه وله د خبر واوره چې دا اوس په پوستو کې دا څلور میاشتې په خط کې ناست څلور میاشتې بعد چې ورغلي چې زموږ معاش راخه وایي ته زما سره څه وکړې وزوی دي ومره دغه د خدای بیچاره چې دا خط یې هم در ټینګ کړی دی دا څلور میاشتې تا مرمۍ هم ورکولې تا بیا په کم مسؤلیت دا مرمۍ دې خلکو ته ورکولې دا سلا دې په کم مسؤلیت ورکول نن چې د معاش دی لالې چې د څلور میاشتو معاش دی ته ځینې لالې په کابل کې کښېنستې هلته دې جمع کړې دلته بیا تقسیم کړې هغه د خدای بیچارهګان دي یعنې ستاسو موخه دا ده چې د هغه څوک چې یوازې په شمار کې راغلي یعنې خیالي پولیس دي یا خیالي اردو یا خیالي امنیت هغوی معاشونه نه پاتې کېږي هغوی ته رسېږي په هر نوم چې وي ویشل کېږي اصلي پولیسو ته او هغه څوک چې هلته په سنګر کې ناست دی هغه ته معاش نه رسېږي بیا د نوم بیا درواخلم دایسته دی بیا دی دا حکومت هم پوښتنه وکړي مهربان دي وکړي موږ به ورسره ولاړم سودې روزګان ته چې دا د تالانی په خط کې ستا څو پولیس دي د دې اوس لري اتیا کسه پولیس دا څلور میاشتې کېږي جنګېږي دی د دېر لوسکو سویه شاور کوي دا خدای روی دي که هېچ ته د دغه 15000 شپږ سوه پولیسو معاش ته پکې چیرې وړې نو خو دلته اصلا د لویه سره حکومت ړوند دی حکومت کوڼ دی که حکومت ړوند او کوڼ نه وای دی چې ناوله د خبره واوره یعنې تر په دغه جنګ کې کم از کم تر شل واره ډېر ایحات تللي دي په دې ایحات کې امنیت ملي شورای امنیت پلانی دوی خو چې راسي هغه چې هر څه نوشته کې داد زګر دی یم امضا کې چې دا رایه وړل جګر میزلان چې وخورسي در میزان چې وګورول بیا نه پښتنه ستا نه در میزان ستا دا پیسې چې تاسو ویلې د پولیسو په نوم د اردو په نوم چې تشکیل کې 15000 شپږ زره دی واصل کې 1500 پولیس هم نه پوره کیږي دغه پیسې چې وړل کیږي دا به څوک خپل منځو کې سره ویشي نو دا خو به نه د کابل نیوز تلویزیون خلک په خپل منځو کې ویشي نه به د ټلو نیوز پلانې نو خو هغه چارواکي په خپل منځو کې ویشي کومندان د امنیه به یلته بیا مدیر جنایي یلته بیا پلانې هلته بیا د ولایت مقام خلک یلته بیا د امنیتي ملي نو خو د هغه خلک یې ویشي نو موږ په قرآن کې یوازې لیدلې نو خو دوی یې ویشي کېدی ونه ویشي ګوره او دوی داسې وکړي روزګان ډېر یو کوچنی ولایت دی په افغانستان کې د روزګان د ایمال میر لکه پر دامیز دی یو ګیلاس ډېر کوچنی ولایت دی غریب ولایت دی هلته پولیس هم ډېر ژر پیدا کېږي څوکېږي هم ژر ولې کارت هم ژر برابرېږي نو خدای دغه پولیس بیچاره ورته څلور میاشتې هلته په خط کې ناست دی تذکره یې ورکړې په قومندانۍ کې پروت دی بیا چې څلورمه میاشت بعد چې ولراسي دی ورته زما سره نه یې څه وکړ
دای خلق توایی چیز ما سر نیستو چی دا دیار نسکالی کسان دیسی دا حکمت ماشوالا دیدی او دا حکمت سر پخصانگر که داری دیدی نو دا برا چو کولی او که احیانا دا پینزه زر دا شپاش زر پولیس دا روزگان اداره پراک زبیه اوشه مثال دا جهاد دا وقت دار کم تا بیانو مروی دلی یا بجنی مروی دلی اجملا نسیم اخونزاده صاحب دا یلمند د دغه شیر محمد اخونزاده پلار اکاو دیو جبه درلو د 2000 کس یا 2500 ایل ادریزه کس پر پرا کندار یلمن پر دې ګور د حکومت کاو او راتلی پر روزګان کې د خلکانو سره جنگید دا از ما په یادی زید د انجمنان سره کښېنستلم په 3000 کس موږ 5000 کس یو ملیو مالی لرو په شپږ سوه یا په څو باندې څو د امنیتي ملي لرو څو نظمي عمل لرو څو د یوه لیوا د اردو لرو دلته دغه پسې راځي د کومندویان راځي په دې ګردو سربیره لا هم د خارجیانو سم کومک ته تیار وغواړو بیا هم د ښار په یو کیلومتري په یو نیم کیلومتري په دوه کیلومتري په درې کیلومتري کې یعنې طرفونه داسې چې هلته دښمن دی دوی د باندې نشي وروتلی او خلک دا اوس د کورو سوزي باسي طالبان ورنه نوزي خپل او تاکونه پشکی کې نيسي زوام کدوې دا پولیس په دغه شهر کې پراکي دا د تیرن کور شهر دي چې دا مازی پراکي دا 5000 پولیس به روزګان په شهر کې 5000 پولیس ځایېږي نه هغه ډېر کوچنی شهر دی چې په دغه شهر کې پراکي دا دغه ځای به د طالبان پر خپل لار شي چې دې 5000 خو پراسو وس طالبم د دې په دغه ځلم خبر دی چې دا غ زالمان خلک دي چې د 5000 کار په زورو کس کوي اخو هغه بیا نه بکیش د اوس د 5000 کس 5000 کس چې د امیر سپورت کولای شي دا اوس یو سړی بار پورت کولای شي وای نو خدای سي مثال دی زوم بیا ستید د کیمریس د دغه تلویزیون بیا پر دې مرکزی دولت ما دا ژغ دی چې د خدای بندگان شل ورته شي د دې کابل ایحات لږلې دي ولې دې د دغه روزګان یا زول یا نوی یا سناتور یا وکیل یا قومي مشر په د ایحات کې نو سره لږي ولې دې لاس کسنه لږل څه خو تیار دي چې دغه خلک چې دا ستا د امر دا بیا مړ وي چې هغو خلکو ته موضوع معلومه چې موضوع هلته شنلې وای او تا ته اصل د موضوع راایستلی وای او دلته درپسې وای چې وروره دغه د موضوع دا وګور دلته ته خو یو جنرال راسې واسته هغه چې راغلی دلته ته سلامي ووی کاغذ درته کښېږي بله بله خو هغه جنرال تا ته نه شي ویلی زه خو سترګې درڅه کاږم په سترګو ګوتې درکړي خو دغسې غږونه خو ډېر شوي دي په حکومته داسې ویل شوي دي چې همغږي نشته دی او ځایي چارواکي نااهله دي یا ظرفیت د دې نه لري خو ولې حکومت دغه غږ نه اوري د دې لامل څه ګڼی اوس زه یو ځای ناست وم یو چا پوښتنه راسه وکړه ډېر سپین ږیري خلک ول دا وضعیت نو ما ول زه خپله چې ورته ګورم زه چې هم دې وضعیت ته پخپله دا حکومت ولاړ دی په خپله یې سره دا وضعیت خراب وي کېدی نه کي زه وایم دوی اکثرو ولایتو ته داسې خلک استي داسې خلک استي چې هغه خلک په هغه ولایت کې زار یې لی د زار غړپ یې خلکو ته هغه ولایت زه وایم هلته پلار مجاهد دی هغه پلار یې هلته په هغه ولایت کې تاور شهید کړی دی نن یې بېرته تور وستلی د هغه ولایت په څټ کې وروله نو د هغه زوی بیا تا مني هغه که طالب نه وي په خپله تا ته طالب کېږي او بل به دې ته نه پوهېږم زموږ سم دلته دا موضوع ورکه ده چې ته ولې ولې دغه 5 کسه دي چې د دې ځای راواښې دلته چې د دې ځای راواښې دلته چې د دې ځای راواښې دلته چې دې زه وم په دې ملک کې کاسو رجال خلک نشته خو مشکل هم دلته ده اعظم صاحب تاسو مخکې اشاره وکړه چې د ولایتونو د امنیت ارزونې لپاره باید داسې یو څوک لاړ شي چې هغه د دغه ولایت وضعیت په سمه توګه وارزوي یعنې په دې معنی چې هغه صحیح خبر مرکز ته راوړي نو پوښتنه دلته ده چې مرکز خو له دغسې حالاتو نه خبر ده یو مثال به د کندوز ورکړو کندوز 2 ځله سقوط شه او په خپله ولسمشر کندوز ته سفر وکړه
هلته د امنیتي چارواکي په ځای دی چې له دوی نه د پوښتنه وشي، داسې راپورونه هم شته چې هغه تقدیر شول، یعنی وستایل شول. خو یعنی مسله به په کندوز په اروزګان کې مې په هلمند کې به مې په ټولو ولایتونو کې دا مسله شته. هدف دا ده چې مرکز خبر ده له دغه حالات نه، ولې د اقدام سوال دی چې اقدام ولې نه کېږي؟ زما په نظر زه چې فکر کوم دا د مرکز د چارواکي مسلمانان دي، دا افغانان دي. زه فکر نه کوم چې دغه مرکز دي صحیح خبر ولري. که خبر ولري مرکز ته هر ماښام دا ولایت سه یوه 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 جوړه کې راپور لري، دا چې هلته د په ولایت کې څه پر زړه وه هغه لیکي، دا ونه رالیږي. دا د ګرد د څلور دېرش ولایتو د دې سه بیا یوه یوه دوه وره کې جوړېږي پارک کې. دا ورځي رئیس حبیب جمهور ته رئیس حبیب جمهور چې ګورونه پر اوسګان یو دا دي دوه نه مخته تللي، ما په مطبوعاتو کې اورېدلې دي، یعنې دوی نیم کیلومتر مخته ولاړه تللي وي، دا اته کیلومتره کول. دا ما خپل ځانو چې دلته زه اورم په مطبوعاتو کې د امنیتي ځواک اوسه، نو خو رئیس جمهور ته دا هغه لیکي، هو وزارت داخلیه ته دا هغه لیکي. زموږ د رئیس حبیب جمهور سه دا غوښتنه ده چې ته دغه خبر چې د دوی دا غواړې پروانه لري، یو څلور سوه بیا د معاش مشاورین دي پر ولایت باندې، یو سړی خو به نو ته یو مسلمان یو افغان یو تکړه یو دی سړی چې درواغ نه وایي چې دلته سر پرې کوي او درواغ نه درته وایي، دا یو یو بې امتیازه مشاورین یا دی چې خپل هغه خلک چې دا لمبر دې ورکړه دا به دې ولایت ته واستوه چې ستا یې په خدای قسم دی. ګوره د دې ملک د کندې بو د ایتي مظلمه دي په ورځ د معاشر ستې په غاړي او ته دي الله او شرمې په دنیا او آخرت کې چې څه په دې ولایتو کې کبه دا ماته نه وایسته ناس زوم دغه چې ته دغه د د د د د څلور ویشت ساعته اته له ساعته کار د رئیس جمهور کې دغه نیم ساعت وخت دوه خلکو ته ورکړ. نو فکر کوي چې دغه دلیل د مرکز لپاره چې دوی له وضعیت نه په سمه توګه خبر نه دي دا ورته کافي دی، په دې معنی چې اوس خو هغه پخوانی وخت هم نه دی، نن سبا خو ټولنیزې رسنۍ هم ښې فعالې دي، د هر ولایت او د هر سیمې وضعیت په هماغه ثانیه په هماغه دقه کې خپرېږي، مستند خپرېږي، له عکسونو سره خپرېږي. نو فکر کوي چې په دې برخه کې به هم د مشاور ضرورت وي چې له ولایت نه رئیس جمهور ته معلومات ورکړي چې دلته وضعیت دغه ډول دی، ولې چارواکي صحیح معلومات نه درکوي؟ خبره مې نشوي موضوع دی د مشاور مې مطلب نه دی، یو داسې سړی چې بی امتیاز یو یو سړی پر ولایت ما وویل زه خو د معلومات ورکولو لپاره زه اوس مثلا زه د دغه د دې د دوه حیاتو سره ولاړم، زه وایم د شورا امنیت یو سړی ورسره ځي هغه چې راغلی اتمر صاحب ته سلامي وایي چې وروره دا کاغذ دی هغه ویل تکشیت د اتمر صاحب خو دوه سوه کار دی، بل سړی راځي پارک سلامي وایي چې موږ دغه راوړی دی هغه ویل تکشیت دا هغه پنځه سوه کار دی. زه خو د داس زما خو هغه وطن دی، هلته خو زما مور ده، هلته خو زما ورور دی، هلته خو زما وطن دی، دا وطن ما ته وایي چې ما خو تا ته رایه درکړې وه، ته خو هلته پنځه کاله زما پر سر باندې سناتور وې. زه خو د دې خلکو سم بیریږم، هم شرمیږم، هم خجالت کړم، هم مې زړه پر خوږېږي خو زما د وطن خلک دي. زه خو دا حکومت تر هغه نه نه پرېږدم چې دغه څه ما په دته نوشته کړي چې دا بیا په دا عمل. نو فکر کوي چې دغسې معلومات حکومت ته ورکړل شي، بې طرفه معلومات او صحیح معلومات ورکړل شي، حکومت به په اړه اقدام وکړي؟ نو که په دې لام اقدام نه کاوه نو باره به دا نو بیا بل موضوع ده، بل اړخ دی چې بیا به نو پر دې باندې نور بحث کوو چې دغه اوس اقدام کده عظیم صاحب مشکل په اقدام کده، ځکه خبري خوشي وي دي پلانونه مثلا تاسو زموږ په مقدمه کې اوردل چې امنیتي چارواکي د اروزګان د امنیت لپاره ځانګړي پلانونه لري د ژمي په کې د عملیات مسله ده، البته چې پښتنه ده د کاغذ پر مخ ده، چې پښتنه ده د عملی اقدام سوال ده، چې عملی اقدام به بل اخر کله کې یو څه ډول وکړي. اقدام زما په نظر چې دغه ولایتو خلک وز خو رئیس حبیب جمهور زما په نظر زه دا څلور میاشتې دا کوشش کوم، زه پر دې نه یم کامیابه سوی چې زه رئیس حبیب جمهور سره داسې کښېنم چې ده ته یاره د زړه وشنم چې وروره په ولایت کې دي دغسې دي دی د دی د دی دا موضوع د سره تر پایه ورته جریان ووایم که نه. نو چې زه نه یم کامیابه سوی نو د کندوز هغه خلک هم نه دي کامیابه سوي، هغه خلک یې ورته کامیابه سوي دي چې بېرته یو هغه قومندان ته تقدیرنامه په ورکړه. ګوره دلته خو دا موضوعګانې داسې دي چې دغه چارواکي چې موږ ورته په ولایتو کې لرو دا ګرد پارک خلک لري،
د دوی هغه منفي خبره ورته نرسي، مثبت یې ډېر ژر رسي. هغه مثبت یې که نه وي خو دوی یې رسولی شي تر ارګه پورې. زه وایم چې دغو خلکو ته دوی د ولایت خلک ورو غواړي. وخت کم لرو، دا باس به راټول کړو. یوه مسله دا ده چې څه موده وړاندې اروزګان ولایت ته د کورنیو چارو وزارت چارواکي هم لاړل او حتی بهرني جنرالان په ځانګړې توګه امریکایي جنرالان هم ورسره وو. هغوی هم د دغه ولایت د امنیت ارزونه وکړه. که د بهرنیانو د رول په برخه کې راته ووایي چې هغوی څومره په دې برخه کې صادق دي چې د دغسې ولایتونو لکه اروزګان، هلمند یا کندوز چې امنیت یې تر ډېرو ګواښونو لاندې دی، دغه امنیت خوندي شي؟ دغه هغه نه په اوله ورځ صادق راغلي دي، نه په افغانستان کې ټول افغانانو ته د یوې روپۍ صداقت لري. هغه دا ټول شي هم پروژې شکل ورکوي، په پروژې رقم د جنګونه ماروي او مخته بیایي شاته بیایي. د هغو موضوع زه په خپله پر دې بېخي ایمان نه لرم چې خارجیان هر څومره ورسي او راسي چې خارجیان موږ ته وارن. یعنې ستاسو موخه دا ده چې رول به یې د مثبت به ځای منفي وي؟ منفي ځکه په دې نه پوهېږي چې منفي دی. دا اوس دغه جنګ دا مخته څوک بیایي شاته څوک بیایي، خو د هغه بلاوې دي. طالب یې کوي، داعش یې کوي، القاعده یې کوي. اوس داعش ته خبره ودرېده چې دا داعش بیا څوک دی؟ نو خو نه، دا خلک، دا انسانان نیم ځکه شنخی نه ناولد د اسمان را شو کیږي. داغه خلک دي یو ورځ سپینه لنګوټه ورته لیدل، بل تور لنګوټه ورته لیدل، بل تور جراب په خلوب په مخور واغستل. دا چې په مخور واغستل بس دایش نو مې د ډیر جر جر اوړي، ګور جر جر اوړي. که احيانا دغه خارجان مشت صادق او پادار ووسیږي، ورده ورده دا خارجان په ټول افغانستان کې روزګان ترال، او دوی ما داس نه لري چې موږ نیم انچي د پزا سوینو. بیا دغه خارجانو واده نه لیدي، اجرای نه لیدو چې تاسو موږ ته خو دا مړو مراسم دي چې وجري ته زر کس ورځ کنه د چا جنازې ته چا هغه شخي جنازې نه لیدو واده نه لیدو. په دا جمله مدان وره خو پر کورې بمبار وکي د کندهار سبازي دا جاسوسانه بوله مخبرانه بوله دغه بلاو دغه امریکایانو ته دغه ورکي چې دلته ملا برادر دی. د جمنامدان ور فکر باندې بمبار وکړي، څون انسانان یې شهیدان سوله. زه وایم هغه وخت هم دی موږ ته نیک نیت نه درلود، درواغ یې راته ویل دول د پزاسه موږ نیم انچی وینو. بیا یې واده نه لیدووی، او دا اوس هم دغه کلي د دغه ګلب کلي د دوی سره ورسره ده. دا چې نه خلاصوي، دا بله خبره ده چې خلاصوي، دا چې مخته وړي شاته وړي مخته وړي شاته وړي. نو د اروزګان د امنیت د ټینګښ لپاره دې لپاره چې وسلوال مخالفین د ترنکوټ لسنډو هم لري شي او ولسوالیو امنیت هم ټینګ شي، او ساسو په وینا چې د اروزګان څلور سره نه خاوره هم په بشپړه توګه د دولت په لاس کې نه ده، څه ډول شونی ده او کوم پلان به وي، کوم امنیتي پلان به وي چې د دغه ولایت امنیت ټینګ کړي؟ ولا ډېره ښه خبر دي وکړه. یو وخت ما ته وزیر صاحب دفاع وویل، ما د کاغذ پر مخ ورنوشته کړ، ما ورته وویل دغه د اروزګان د مرض مخصه ده، دا یې مې ورکړه. هلته چار څوک هسته یې، دا موضوع نه ده. روزګان ته تاسو داسي ماسي اسمامد احمد اسي محمود اسي د بدخشان سره اسي د مزارع د سیر څوک چې اسي والي، ما ودی ټول چې د والي په واکه د څلور پنځه کسه ورک کومندان د لیوا، کومندان د امنیه، رئیس امنیتي ملي، امیر د امنیت، کومندان د نظمي امنیه، تریوی کومندې لاندې چې دا تریوی واحد کومندې لاندې شي. او دا یو خبره به اوس پر رضا پکم چې جناب جلالت ماب جمهور رئیس صاحب دي دغه یو والي تدې دی ونازي دی یو ونازي. نن خو دنیا پر بل ډول روانه ده، نه دا د جهاد سلسله ده یا بل سلسله ده، دا دی دا یو والي دی اکمال کی، یعنی په اړه معنا دی اکمال کی. نور دا موضوع د روزګان ډیر کوچنی ولایت دی، بلکل دا موضوع وساهلی کور مودان چې راغله په موضوع مرسته بحث وکړه. ګرانو لیدونکو، له تاسو ډیر مننه چې تر دې دمو زموږ ملتیا کوله. تر بیا مو الله مل شه.